چې مولا پکې د غلو مشر شي نو موږ د کړو نه شو خلاصې درې خپکه مکه په دې باندې سو خپکی الله دې زړه وچی. آخر کار علیمان هم د عمران خان په حق کې راغله کنه او بیانونه ورکړل چې عمران خان چې کم دې پسا چا باندې دې عمران خان چې کم دې یو خلی ډر دې د پاکستان فکر کوي د پاکستان د عوام فکر کوي. تاسو دا ویډیو کلیپ وګورئ کنه دا مخکې شرک ډېر شر کوي چې ټول دنیا ته ورسېږي او پته ورته ولګي چې عمران خان د پاکستان د پاره څه سکرېږي جی. اوس خو ماشاءالله زمونږ عالمان هم پوه شو د حق او د سچ خبرې کوي. تاسو دا ویډیو کلیپ وګورئ دغې نه پس بیا څو خبرې کوو. عمران خان دغه سوچو چې یاره زه یو آزاد ریاست دی پاکستان او زه به ازادي وکړم او دا قوم به د غریبۍ نه خلاص کړم خو دا سوچ یې نه و چې هلکه مونږ خو د ایم ایف غلامان یو مونږ خو ازادي نه شو کولی. مونږ به اله ازاد یو چې کله مونږ د ایم ایف د قرضونو نه خلاص شو چې دا قرض په مونږ باندې د سود له وزه په مونږ باندې اوړي او بیا تر هغې پورې مونږ نه شو کامیابېدلې او د دې قرض نه شو خلاصې کله چې زمونږ داسې حاکمان په مونږ باندې مقرر وي چې مولا پکې د غلو مشر شي نو مونږ د قرضونو نه شو خلاصېدلې. خپکېږی مه که په دې باندې څوک خپکېږي الله دې زړه وچی ځکه زور یې مونږ له غریبانانو له راځي عوامو له راځي حکومت له زور نه دی که هغه ښه شي خو زمونږ دپاره به ښه خو چې بدې خو هم زمونږ دپاره بد دی نو بدې ګورو او ښې نه ګورو د دې خلکو په عالمي منډې کې تیل ارزان دلته په مونږ باندې دلته کې اور راښکته دی څوک والله چې ځان له وړو نه شي اخیستلې خلکو خودکشیان یې وکیا بچي مړه که د دې د وجې نه چې غریبي او فکر پرې دومره راغلی چې څوک وس نه لري کارونه خلکو ته نه میلاویږي. بسم الله الرحمن الرحیم. کتونکو تاسو به دا ویډیو کلیپ کتلی وي جی. ماشاءالله زمونږ عالمان هم پوه شو او نن سبا چې کوم دی په حق او په سچ باندې چې کوم دی لګیا دي. زمونږ عالمان چې کوم دی د عمران خان باره کې لګیا دي څه خبرې کوي. تاسو به کتلی وي شیخ صاحب دا وویلې چې عمران خان دا قصور کړی دی دا یې ګناه ده چې د حق او د سچ خبره یې کړې ده. خپل سوچ چې کوم دی وایي دا جیل ته یې وړلو. وایي عمران خان دا وایي چې موږ چا غلامي نه منو وایي دا غلطه خبره کوي جی. وایي پاکستان کې ټول خلک چې کوم دی غلامان دي. تاسو به کتلی وي جی په سایبر کیس کې عمران خان صاحب چې کوم دی په جیل کې دی ټرایل چې کوم دی شروع دی خوفیه طریقې سره زمانت ولنه ورکوي جی. او بل خوا چې نواز شریف کله پاکستان ته راغی ښایسته پروټوکول یې ولا ورکو غټ استقبال یې ورته وکړو بلا روپۍ پرې ولګولې په پنځو ورځو کې ورته ضمانت میلاو شو جی. عمران خان چې کله اسلام آباد هایکورټ ته تللو بایومیټرک دپاره که نه هغوی غوښتی وو ورته یې ویل چې په امبولنس کې راوړی. عمران خان چې کوم دی په هغه ټایم کې په ګولۍ باندې لګېدلی وو هغه هلته کې لاړل هلته کې بیا تاسو به کتلی وو چې بیا ګرفتاره کړو او چې کله نواز شریف پاکستان ته راغی نو د اسلام آباد ایرپورټ ته ولنه راولې ورغلو هلته ولا ګوته ولګوله وایي ایک آئین دو دستور. د دې مطلب دا شو چې پاکستان کې هغه سړی کامیابه دی هغه سړی هر څه کولی شي چا سره چې پیسې وي جي څوک مالدار وي. نواز شریف اوس پاکستان اغستی دی څوک ته هم سر نه شي جوتولی جی ډیلی کړی دی او پاکستان ته راغلی دی. نواز شریف دا وایي چې کله زما ښځه مړه وه زه په جیل کې وم او زه دې خلکو نه راپرېغوستم. دلته یې مکمل دروغ ویلي چې کله د نواز شریف ښځه مړه وه نواز شریف په لندن کې وو ښځه یې په لندن کې وه او چې کله مړه شوله ده را پارسل کړله دې ورسره پاکستان ته رانغې ځکه چې یارېدو هغه ټایم کې ورته چا ضمانت نه و ورکړی. نواز شریف دا وایي چې کله زما پلار مړ شو زه په جیل کې وم او زه یې پرې نه غوستم. اوس دا وایي چې زه د پاکستان د عوامو دپاره راغلی یم. کم سړی چې د خپلې ښځې جنازې له رانغې کم سړی چې خپل پلار جنازې له رانغې هغه سړی دا وایي چې زه د پاکستان عوامو دپاره راغلی یم زه د پاکستان عوامو سره چې کوم دی زه د پاکستان عوامو سره چې کوم دی مینه لرم زه د پاکستان د عوامو خدمت کول غواړم پاکستان خدمت کول غواړم هغه سړی دا وایي. کتونکو عمران خان صاحب چې کوم دی په سایبر کیس کې په جیل کې دی ګرفتار شوی دی چې سایبر چې کله دی وایي راغلی دی او کله وایي نه دی راغلی اوس وایي چې عمران خان دا سایبر ورک کړی دی. بې شکه زمونږ الله تعالی هر څه یې نی انصاف به کېږي جی. کتونکو دا ویډیو خامخا مخکې شیر کړئ. ډېره مهرباني.